بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. په اکسل کې زمنګ نن نهم نمبر کلاس دی. په اکسل کې منګا په انسرټ مینیو کې کلیف آرټ او شیپ خو په ډیټیل باندې ویلیو. نن منګ ډیسکس کوو چې را زمنګ سره سمارټ آرټ کې به منګا کار څنګه کوو. نو تاسو په سمارټ آرټ باندې کلیک وکړئ. لکه مثلا په دې ځګن کې چې تاسو کوم یو ډیزاین خوښوي هغه ډیزاین تاسو خوښولی شئ. دلته د خدای بلا ډیزاینونه ورکړي دي چې کوم یو ډیزاین تاسو سلیکټ کوئ په هغه ډیزاین باندې به بیا تاسو لیکل په دې کې کولی شئ. لکه اوس مثلا زه ووایم چې یاره زما کوم یو ډیزاین خوښ دی چې کوم ډیزاین تاسو خوښ کوئ. لکه دا هایرارکی والا مختلف قسم کې ډیزاینونه دي. دغه نه علاوه زه ووایم چې یاره دا ډیزاین زما د ټولو نه خوښ دی، نو دا به تاسو څه شی کوئ؟ اوکې بیا کوئ. نو ګوره اوس په دې ځګنې کې ستاسو سره څه شی وشو چې کله تاسو اوکې کړ نو په دې ځګن کې تاسو ټیکس هم شی لیکلی. لکه اوس مثلا زه ولیکم چې یاره پاکستان. په دې ځګن کې تاسو ته لیکلی شئ چې یاره ستا سره پاکستان څه شی دی، دا سه مسلم کنټری دی. نه علاوه دویم نمبر دی پکې وویل چې یاره مادری لینګویج چې دی نو هغه زموږ څه شی ده؟ اردو ده. بیا دې دلته ولیکو چې یاره دا زموږ سره څه شی دی؟ سعودي عربیه ده. په سعودي عربی کې کې موږ ویل چې یاره زموږ سره مسلم کنټری ده. او لینگویج چې دی هغه زموږ سره څه شی دی؟ عربک دی. دغه نه علاوه موږ بل یو وویل چې یاره زموږ سره افغانستان دی. افغانستان زموږ سره مسلم کنټری ده. او د مسلم کنټری نه علاوه د دې چې کوم مادری لینگویج دی نو هغه زموږ سره څه شی دی؟ پښتو ده. پښتو یا پښتو چې څه په یو باندې کولیکو که په ای باندې دي کې مسله نشته. چې کله موږ په انسرټ مینیو کې په شیپ باندې کلیک وکړو په دې کې زموږ سره دا دوه قسم دغه چې دي نو دا زموږ سره په دې سمارټ ټول کې دلته خیال وکړئ زموږ سره اکټیو شو. یو زموږ سره ډیزاین او بل زموږ سره فارمیټ. فارمیټ خو آلریډي موږ څه نا څه ډیسکس کړی دی. خو په دې ډیزاین کې موږ بحث کوو. لکه اوس کچرته تاسو دا کلیک کوئ نو ګوره په دې ځګن کې تاسو خیال کوئ ستاسو سره چې کوم سټایل دی هغه سټایل به اتوماتیکلی ستاسو سره څه شی کیږي خبره سره چینج کیږي. لکه اوس مثلا ما په دې باندې کلیک وکړم دا په دې سټایل باندې هم ته لیکلی شي، په دې سټایل هم لیکلی شي، په دې سټایل باندې هم لیکلی شي، په دې سټایل هم شي لیکلی، په دې سټایل هم شي لیکلی. یعنی مختلف قسم کې ډیزاینونه تعالی دلته درکلي دي چې کوم یو ډیزاین ستا خوښي په هغه ډیزاین باندې ته دا لیکلی شي. لکه دې ځګن کې اوس موږ ویل شي یاره زموږ سره دا ډیزاین ډېر مزیدار دی نو په دې ډیزاین باندې هم ته لیکلی شي. دغه نه علاوه بیا دې ځګن کې دغه نه علاوه قسم کې نور ډیزاینونه ورکړي. لکه اوس دې ډیزاین کې هم ته شی کولی، په دې ډیزاین کې هم شی کولی. دلته چې کوم یو ډیزاین تاسو سلیکټ کوم په هغه ډیزاین کې به ستاسو سره دا لیکل چې شی کیږي هغه بدل سره کیږي. لکه دا ډیزاین شو. بیا دغه نه علاوه په دې ځګن کې ورکړي چې یاره کلر چینج کلر. په دې چینج کلر باندې تاسو خیال کوئ چې کله تاسو کلیک وکړئ نو ستاسو سره دا یخت چې کوم ډیزاین دی دا سره چینج کیږي. ګوره دا اوس دې ته کنورټ شو، بیا دا کلر شو، بیا دا کلر شو. یعنی په دې ځګن کې زمنګ سره ډیر شی کلرز ورکلی دي چې کوم یو کلر تاسو خوښي هغه کلر تاسو څه شی کوي سلیکټ کوي او بیا یې څه شی کوي اوکې کوي. لکه اوس مثلا زه وایم چې زما د ټول نه دا ساده کلر شی دی دا بلیک دا ټول نه څه شی دی صحیح دی. دغه نه علاوه چې کله ما بلیک کلر دا کلیک کوم دا لږ مدم دی، بیا پکې دا لږ تیز دی، بیا پکې دا لږ ښه مدم دی. په دې کې بیا ځان له زمنګ سره ډیر شی ډیزاینونه دي چې کوم قسم ډیزاین ته سلیکټ کول غواړي هغه به ستا سره څه شی کیږي سلیکټ کیږي. چې کله دا تا سلیکټ کو نو دغه نه علاوه کو په دې ځګن کې تاسو خیلو کې ریسیټ ګرافیک په دې باندې څنګه تاسو کلیک وکړي بیرته به ستا سره څه شی شي ریسیټ شي. کنورټ ټو شیپ، شیپ ته کنورټ کول غواړي د دې ځګن نه زموږ سره شیپ ته هم کنورټ کیږي. لکه دا به په نیکسټ کلاس کې بیا وګورو انشاءالله. خانو په فارمیټ کې موږ څه ویل په انسرټ مینیو کې چې کله موږ دا کلیک کو نو ګوره زموږ سره اوس هغه څه شی شو شیپ شکل ته څه شی شو هغه سره کنورټ شو. خو که تاسو چرته دا شیپ شکل ته نه کټ کوو کنورټ کوئ په دې ځګن کې زموږ سره د فارمیټ او د ډیزاین چې کوم آپشن دی هغه زموږ سره بیرته څه شی کیږي یو قسم له ویزیبل کیږي را سره. نو دغه نه علاوه بل چې زموږ سره کم په ډیزاین کې دی لکه اوس په دې ځګن کې چې ټیکس پلان مطلب کې څه شی لیکل غواړي خدا به په بل کلاس کې انشاءالله ښه په ډیټیل باندې موږ څه شی کوو ډیسکس کوو. نو د نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي انشاءالله. لکه فارمیټ او ډیزاین مینیو پکې پکې ده.
لکه مخو ډیزاین مینیو ډیسکس کړل، بیا په دې ان شاء الله مونږ فارمیټ ډیزاین چې شي کوه به ډیسکس کوو. دا مونږ الریډی په دا نیکست چې کوم تیر شوی کلاس یې نو په هغه کې مونږ الریډی ډیسکس کړی دی، خو په هر حال بیا به هم ډیسکس کوو. نو دا زمونږ سره څه شی شو په انسرټ کې سمارټ آرټ شو چې په دې کې به ته کار څنګه کېده. دغه نه علاوه دا زمونږ سره لیست دی، دا زمونږ سره پرایسز دی، دا زمونږ سره سایکل دی، دا زمونږ سره هیرارکی دا ریلیشنشپ دی، میټرکس دی، یعنی مختلف قسم کې ډیزاینونه دي چې کوم یو ډیزاین تاو کې کو هغه په دې باندې شي شي کېږي، هغه په لاګو کېږي، امپلیمنت کېږي به یو قسم. نن د نړۍ ورځ لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.